عفرين زيم خان ده زماني همي شهرم اندواني نن نشت اندواني زب سوخرم اندواني زيم خان ده زماني او يا قربان او مور دي بخلي الوغان كاني قتل غواري بيسي زان نوبا سخولي زيم خان ده زماني زيم خان ده زماني زكا خرم اندواني دا اندوانو تي قدار دي او كده سياري بيمار دي وري دا چلق معلوماتو كم چه دا سوق دي او سوق ندري زيم خان ده زماني زكا خرم اندواني واوا واوا خان ده زماني واوا خان جي واوا واوا خان جي نوم زما اخلي او تاواد خانه كه اخري اندواني نو باسه خلي تيار کم از کم د خاني په کلمه خود نامه چې اخلي نو ا ټبل پی ال ای اپل یعنی سیو یا دوا بی اے ڈبل این اے این اے بنانا یعنی کیلا یا دوا او کم از کم چې سر خوړلې دا نشي یادولې نو ظالما ته خدای ظالم خربوزه یا دوا خاموش گستاخا امس کې درا ټوب کو صدې پیژنم ته د پولیتاک مارغې او د ټکی درخت نه لګي زیم خان د زمانه خانجی تاسو ته څنګه پته ولګیدا چې زه د پوری تاک مارغې مو زما جب کیس نشته ځان نو باسه خولي تیار خورا تا د نيسته علاج د پیر صاحب سره شته نه را ته رښتیا وي ته زیم خان د زمانه زکه خوري ته اندواني خاموش زما خبره دې کراس کا خو نو پرابلم ته د دې ملک اوسیدونکي او د دې ملک خلک ډیر بے صبر دي ډیر بے صبر دي پرسه پتا بشي اوستا پنیا بشي دا سينو سره لوخه یا کنه چې زمالدار شم بالکل به مالدار شي ته دا سې کار وکا چې یو مالدار جنر سره واده وکا پخپل به خان شي او یس نو مالدار جنر به کم ځای کې وي جنر برازي ام دل تبرازی او خام خابرازی زیم خان ده زمانه دکا خرم اندوانه پیر سیب پا خلکی دی اندوانه دا تسبه I said 100% تت ترت ترتن ترتی ترتم ترتی نا زیم خان ده زمانه ترتن ترتی ترتم دا تسبه دا دا انگریزه گریمرو کنه جی انگریزه گریمرو بس نور خبر پریدا ته دا څوک چې زما خبره ومنه زما دا ستیک منه ده دا یو د دې نومه ته وي اختر او باسه چې مراد دي پوره شي I love you. غلطو دا زړه په سر دی را لاله تړکو ته خدای خیر سه پیر سه ولدا چې منم دي
ډېری خولي جنای سره ډېری مالدار جنای سره ملو شم پیر صاحب منم دې چې پیر زیم خان د زمانه سکه خرمه اندواني خر صبر اندواني چې دی خوخي مال اندواني وکړه خو منم دې پیر صاحب منم دې والله چې رښتیا دی ویل رښتیا دی ویل خدای دې وکړي چې موږ دغه رنګ خولي او خسته مالدار جنای راته ملو شي پروردګارا ډېر ارمان دې کګټل غواړي پیسې پس کار وکړه ځان نو بس خولي خبر زاغه جنای پسې زچ کار دی وشي څنګه ورزاغه مالدار ده زه غریب سره ما ست طریقه را توخه پیر صاحب طریقه ورته خو دا واخل پیسې ورشه بازار ته ځم ته په موبایل واخلا او خله باس واخلا او پکره موټر واخلا ورزستا مراد به پوره شي ورز په تا د بجنه بلاو شي ورزا پاک دي خان خدای پاک دي اندوان راغشته خدای پاک دي جنتونه نصیب کا دوست ګوره چې سکیږي هر څه چې بکیږي دل بخکیږي ورغه مرپسې پیر صاحب ورغه ورزا شاګردا سچ زو زیم خان د زمانه زکه خرمه اندوان کتنې راتي سره اتی بیبی بی. دینا بیبی بی. ما تاسو ته خبره کوله وای سره بیبی زمانه نه جوړه ده تاسو اجازه ته نو زه ته پوسه لاړ شم یو کله ستاب زه پته نه کېله ده نه جوړې کله نه نه جوړې کله روم نه جوړې دا کور دې کاس پتال دی زه لاړ شم بیا زه راته پوسه وکړه تینا بی بی خیر دی الله و مالم دولت راکی او انشاءاللہ را روان دی چنن دزنو کرم داس و بیاد تم زمانو کرے او اے جاسنگا ظلمون دی بما کری دی کنا دا دی یو یو ظلم حساب بدن عالم تینا سمره تاوان بشوي سمره تاوان شوي لس روپيه تاوان شوي ني صدا لس را دا لس را ني سش سمره دي شل زره دي سودي ني سش دا ولا تا ني سش دا ستا تا تم گاډه جوړ کا او تم گاډه چنګم کا وي هپ اسي سسي تدي سي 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 او تم دا خیال کوا کنا يار تم خیال کوا کنه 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 کاش چې دا سړی زما په قسمت شي زما په تقدیر بدل شي او دې سړی سره واده کول زما عزت دي عزت او اے دا دومره پیسې او وې شیر می ولي کلو استاد شوندو سپاتوکم کدا پوزي استاد شوندو سپاتوکم کدا پوزي ما بخواخي کر ازان سره لګ بوزي ډیر نهر مکلمي می ورغلي دي کومور دي سخشه پخکړي دوانه په شریکه به وکړ کنه د خدای خاطر وکړیا چرته ځان لا کار روزګار روان کا می روزګار په کټ کې ناشته د کټ لنګي دي وشلولې پخپله په پردو درونو باندې ځان مول کې ته زما دې مخ ته وګوره په مخ مې تیر سری راغلل رخصه رخصه ته چې هر وخت ما ته وایې ورخصه پاسا ته چې هر وخت ما ته وایې ورخصه پاسا دا خپل کور به یو رس پریک دم ستاد لاس یا الله مالا دا چار اغل راولی چې زده نیوزگار هل اخلاص شم ستا دا شکل د جندو بابا زیارت دی ستا دا شکل د جندو بابا زیارت دی دا نور حس ندی زما پا برکت دی او زاشکم اسویلے زمانا مدا زاشکم اسویلے زمانا مدا
نور سنشتا زما دغه حیثیت هي سړیا ته دا کارونه پرېږدا لالا مې سوال جواب کړو چې خار ته دې راشي هغه به بیا نه هر شوي استا هوندې نه دی ښه هغه له خدای پاک ډېر څه ورکړي دي هغه وایي چې نوکري مې والا کتلې ده نوکري نوکري ما د خپل پلار چرته نه ده کړې زما نوم اسویلی دی اسویلی او زه به ایله بیله ستا درور نوکري کوم دا یې نشي کېدی دنداسې داسې نشي کېدی داسې کېدی شي داسې کېدی شي خښتې ته لاس نه کې شابه شابه هم دا ګاډي دی ښه یا الله یا الله په ژوند کې مې دنه ډېر سوالونه کړي دي پروردګاره خو دا یو سوال مې رب العالمین قبول کړي یا الله دا موټر خراب کړي یا الله دا موټر خراب کړي خراب کړي پروردګاره آمین ثم آمین تاسو جی ډیر نیک انسان ہے او تاسو د غریبانو ډیر خیال کوئ جی زمانم خانه دی روزانه یو حج کوم او شپږ غلامان آزادوم جی تاسو نو تاسو کومه سل تاسو خوګه جی تاسو واده کړی یار جی واده بس از د یو داسې جنې په تکل کې ما خیر دولت دی ورسري خو چې زما دنیا خدمت کوي تاسو نیا ژوند دی زما دنیا نیام جون دی ده بس تاسو دنیا تمره ډیر خدمت کوم چې راټول دنیا به یاد ساتي مطلب دا نه چې ته ما سره واده لپاره تیار یې اے زړه پلار ایک یو ناز بین لورم او دولت ما سره دومره ډیر دی چې رشپې په نوټونو سملم نو بس بیا خو کارو شو ما مو برستن د زرو زرو لوټون د مالو جو بزې ډکه کړی دی جی زما بنگلرو رسیدا نیر دوم رزر جی دا زمونږ بنگلہ را ماشاءاللہ ماشاءاللہ تاسو کرا ٹیلیفون خوبی نمبر ممبر کتا سری نه نه جی ٹیلیفون نہ کرشتا او موبائل لا کرشتا نمبر جی تاسو مال راکی کنا جی جی وی لکھے گا نا نو تما مزغ تیسی یو دل چې تاسو ما ته وای کنا جی زما مزغو کې بیا خجی 0300 0300 5951 0091 0091 بس زما کوپړی کې اون ختم جی شجی وعلیکم السلام وعلیکم السلام یا پروردگار سمرا کلی بنگلہ دا پروردگار پدی بنگلہ کے جد پپالا مدری گم سمرا ون بگی پروردگار سمرا ون بگی یا اللہ زدگا
خان د زمانه زکه خرمه اندوانه د دادای د فرزانی بالکل نه خوري اندوانه شاګردا دا نامعقوله سوق دی چې په منځ کې لکه د مچ وبنګېدو او زما شعر تړې وړې کو ملای وته ماته کا زه شاعر یم اسویلی زما نامه ده نور څه نشته شاعري مې سرمایه ده چې پیسې د سره نه وي اسویلیا تشکوتکې ته که ډېر مالدارې بیا هم بدرنګ خانې خاپېرکې ته ماته دا ووایا چې ته مو شاعري له راغلې که مناظرې له راغلې که خپله مسله حل کولو له راغلې تره نری شاپیر صاحب زه ډېر غریب سړی یم روزانه را سره ښځه جګړې کوي ما ته څه داسې کاروبار وښایا چې زه مالداره شم غوړ شم پیر صاحب زړه مې غواړي چې د سر نواله تر خپو پورې دې ښکل کړم خو څوک وخت را سره کم دی وخت را سره کم دی پیر صاحب زما خیال دی چې ته خپل مقصد کې کامیابه شوې 100% پیر صاحب اوس به بنګلې وي موټرې به وي پرېږده اندوانې پرېږده خربوزو ته شه مکمل خربوزو ته شه پیر صاحب سره دې خوکه ما کوي چې پیر دی پیر دی مکمل پیر دی پیر دی پیر صاحب حبیب عزت لیشم غرمو والے سوک دے جی غرمو نیم والے زنیستے والے مو دا بادرو ڈینگی رانا جوڑ کرے دے زکا اس پا جبو گرزم چندہ خانو پسی چندہ خان یا ناتر سپیرا دا خودے مسلمانا سنا سخورا تا دی کوتلی جیب کے واچو ما خستا دیر تعریفو نوری دی والا دا والا پیسی جیب کے واچو والو مزه الله در سره خشه خدای در سره خشه اوس به زه ډاډه دنداسې ته برید تاوم نه نو دې کې به کم ځای تاوې ما ته خدای نیکبخته داسې وکړه یا خدا نه لرې کړو یا مکمل پرېږده هېڅ هم درته نه یم رقم نې راکړو خو پیر صاحب خدای دې دا ډېره اباده لره او خدای دا بوکیان هم اباده لري پوستې نه نشي ډېره فایدهمند نه ده زمون د پاره خاص کر زبر راځم ورزا زیم خان د زمانی سکه خرم اندوانی زما خیال له جوړته مقصد کی کامیاب شوی کار دی وشو هکنا پیر صاحب الله دې جنتونه نصیب کا پروردگار دې جنتونه نصیب کا اوس به عیش او عشرت کې اندوانی بوس پرې دی او خربوزو ته بکی نی یره ولا منم دی ایمان دا ترین تو خو ولا و کای چی پیری مکمل پیری پیر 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 دگ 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 بس کا بس کا بس کا بس کا دگ دگ اوس سمالور را روانه ده بهر نه او زم تو دا غری استقبال وکم پیر سی ها دا سی مو کا پکاره چې تاسو مال را کې کړی پیر سی مو کا زه ستا پاره پیر سی زبم د سلار شم ګر ګستا تو خو شاګردا جی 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 او زه چې چاله یو ټک ورکم نو پوره سلور کټوري شملې ورپسې سکي سلور کټوري وره که ته مېږې که نه نو ماته هم پالېپکله ځان پوهېږه ګوره ما ته پته ده چې ته بالې خونن دریا خان د بهر نه را روان دی او خدا وکول غواړي هغه څنګه میږي هغه داسې چې هغه سره ډېر زیات دولت دی
او دولت دیر زیاد مصیبت دی. بس میگیا استادت پیریانم خلاصی نبی ازما یو خبر وورا بانیا چه دریا خان آغا دسرو زرو مرغی دا چه زمون باور سر دول مر پا مزوکی بی مزوکی تو غم مکو میگیا دریا خان با تسبیر که کم او چونده بیکم او چو سر بید لور تیر کم بلیا؟ ولی گیس دی دیسا نا گیس می نده خونن نفس نگیشو دنداسی رالو زار خیلا دنداسی نن بتز ما شیرون ضرور اوری آغا ولی آغا داسی چیزن نیر مالدار شویم زما جیب دا پیسو دلاس پرک چوی او نن ما تالا دامی وجاتم را اوری تری شیر یا سولیا زما دستا پسر کسموی چی سو می دموی زبتا نهی روم وی اللہ زلمی وای چی وای لزم سمرتا خی اون دا وخلا می وجاد دغسی کدا سی کار روزگار کولی اس با من طول عمر پا خوشحالی باندی تیری تو زبستا شیرو نمارم میرا نبی آوار دنداسی نن نپس بز شکی کوم داکی باچوم خلق برا تختوم او دغسی و بیاز دیر مالدارشم کاش تا دونه ترزروی کنا نبی آنن نپس زمام لا تھڑی زما باڑی گاڑی زکا چی دا ہر کامیاب سڑی پشا بانے دے یوی خزی لاسی اس دی پملا زمالا سکو سازونا سندر گرانی دی پمونگ دا خکلو خبر گرانی دی او یو نر خوشالو چی بے لخکر اکڑی پا پختنو کی لخکر گرانی دی بریکونه نه لگی نظر دم ختم ده او ما غی کنا اگه خدا چیز اصلا جنگو نکی بلکل زو ما غا اسویلیم خوده و حل در پا دیکیم بس پر بزر سوره سوره ایم او زا آغا اسویلیم خوی غر رک اسلام علیک اسیستا اسویلی مسویلی پریدا بس پا بمول اسویلی دنن نپس با مزی که مزی بس ما سرا مرگریشا بلکل در سرا مرگریم تا چه زما آقا مدد کرو کنم بیارا پاگه بانده خوزو سم پکور که بری تاو ما دیر رو باو دب دبا می پی جوڑا شوی دا او ستا پا وینا بانده می دا شندی ناغا نالم کس کو او پا تبال که می زن لگه دا حولیم برابر کمان چه لگ مرن شیخ کارم بلکل ٹک تاک کاری با داسی باکی کنا دا داسی تلو پا زیبا تا ما سر داسی روان شی داسی بلار شو کنم مونگ نس پاتی کی گی یوا دنداسا دا او اغاشم زما دا غاخونو را امار چردت لینشی ما تو برا و گرادی خواه که پخلیت نویم پا وکی دا تاییم خوری شا سبکو سبکو داس سبکو جکم سستا خواهی و گرادی خواهی و خامی دا بلکل دا و داسی بزو دنداسی دا خوده پامان رادم با What a
سکتے شابان بس نور خبر پیدا او ته صرف دا وای چې تما سره پریشان نه کیو کو نا تا تاسې وی زما پیمان درته ام تاسو دومره مینه نه دومره مینه چې زه تاسو ته بیانولې نشم چا کا دې دا زمانه ستاره نا زمانه دې زمانه دې زمانه دې ته هغه دې هاتې ورې خښه کوم نه نکتي هغه دې دې شاوې ګوره څنګه راغله ګوره هو دې ګوره ځان ته ها
اعتبار کو تمام موټر ورشه په سړک ولای خلاص شي ما غلط موټر کې چا پیور کړی پېمان ده خو زه تا ما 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 ته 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 یو شیر وې ما شیر منځ کې بګورې گزارنه کې ښه اے انسان زما واور ادا خبره اے انسان زما واور ادا خبره لاس میں پرانی ز طوفان زورا ورا زبر موس واشم خا الگا سیمونه دے گرم کڑی دکنا گرم دی او تو باچے پر سیخونو مارے سکے دا ہونا برا کے کرا ویب داستا دلا سبا اس قرم ازدہ ہونا داستا دلا سبا اس قرم ازدہ ہونا پا گل گل زوانے میں پوری شد پورنا د خدای لپاره خان جی دا ټول په سور زمانه دي دواړه ماف کا خوش مینه تو نو ورته مکو د خانی مینه د خانی ورکه ولا دا غونه دا غونه خبره زه ډیر غریب انسان یم او په مستو کې دل کېږم لکه د مالګي ویل کېږم چې ګوره دا غرانه کې نو بیا صحیح صحیح حل وایا چې زما موټر مولې تختولو او دی جنې سره څه تعلق دی دا خو زما د خور ټینا نوکر ده ولې ته د ټینا نوکر یې سره مانیا ما معاف کړه مورې زم خانی خانیم صرف د نوم خانیم ما د روښانه مستقبل لپاره ما ته یو مالدار سړی ضرورت و او زه په لالچ کې راغلم نو ما تاسو ته ځان یو مالدار سړی لور جوړ کړ خانی آی لاو یو بیا زمان بوره زمان بوره کشمالی با خود دید بار که کنی چه زمان دار ویم در تکی درک را سر نلگی دو سوچ میکور خدا یو مالدار جنی را بانی بیخه کی چه زور سر وادو کم نزم بوره بس تشت تو کم تو کا نزم آی لاو یو تو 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 دنیا پا تماشه چه سوک نازیگی بس نن تماشا دا سبا ندا تاسو خپل مستقبل جوړولو او زم پکې مفتو کې او دا غلم موږ زرو چې موږ معاف کړي ته خدای خاطر وکړه چې څه کسر کې ګناه شي موږ معاف کړه بیا به داسې کار نه کوو خیر دی کنه توبه نو بیا ټیک ده چې تاسو د خپلو ګناهونو اعتراف وکړو نو زم معاف کوو اے جنې ته واوره که بیا مې د خور په کور کې ولیدې نو خو به نه پریدو ته د یوې میاشتې تنخوا ورکړه او زه ځم چې خوب ته ټیلیفون وکړم چې بیا په کور کې پرې نه دي ظاهرا فکر نه کې کشمالی خدای پاک ویلی دی الله به سبا نه کوم چې ستا رزق پیدا نه کوم بس دا خبرې پرېږدی د خر په تندي کې د معراج شپه نشته ځئ چې ځو چې ته خان نه نو بیا خان څوک دی دا ته څه وې زه بالکل ټیک ویم هغه ورځ درش کې او د موټر اکسیډنټ وشو او لس زر روپۍ یو لور کړې او لس زر روپۍ بل لور کړې او خوب به خوب شکل یې ستا په شان دو داسې وې زه خو ویم چې اوس خو موږ ټول هم نیسمن شو لکه خوښه مې زما په کور کې یو وران غوندې دالان دی او هلته به په شریکه ټول اوسېږو خبره خو دې ټیکو خو ته به داسې کار کې کنه چې آغا خان به ته ماته خامخا خې بالکل ټیک ده نو داسې چل وکړو زه چې څونه خیر سره راځئ صبر وکړئ صبر وکړئ اخر دا ما کومه داسې ګناه کړې ده ما اوس پړوي کنه معافي غواړو معافي غواړو پر طوفان سره خو ډېر ظالم سړی خو خو اخري کې په زړه دره هم اوبه جوړې شوې راځئ زما بچی پتی دنیا کې زما هیڅ څوک نشته ټیکې وزرې زما تا نه بغیر زما څوک دی بچی او تا ته کمې ته څه دی چې ته ما نه زی بار او بار سیګي زما بچی تا
تشرالي زوان سم زوان انتواني دولي دو كان بچه هلو بچه دا سوق ده دا خانه نده اوخو بابا جانی دا زما دوست داکتر دریا خان ده بابا جاستا تا تیو تیلیفون کم یو منت کرا دم ٹک شو دریا خان که خانه ده خان ده دبا ده خورشا هلو هاو آر یو بسون دلتا یو زما پیشو او ما تمیو زما پا دولت زما لور پس شوی خانیا خانی؟ زبوی نشو جی پدی دنیا کی زما اکی او لور دا او زما اکی او مینه دا او زدو شازاد گای سر دیر مینه کن خانیا ما سر زیاد تین پنج مکو گورا مکو تاسو کی سکوی جدو خود تاسو مکمل زما مازغو ایلو زون دا تاسو سکوی مازغو کام جی فرق لیدی خبردار خبردار ها دریا خانه زما بابا جانی دیو کتر بابا جانی دا زما کولیگ دریا خان مونگا یو کلاس سبق پیل دی او دا ما سر اسپتال کے ڈاکٹر دی راجا دریا خان جی سو ٹھیک شو بابا جانی مونگا لاتو بہت چی سی سا سی یا اللہ پروردگار چولے کے میندوان انا خیر واچے پروردگار دا زه خوب وینم که په ویښه خوب وینم پروردګاره زه به تا سره ګورم خانیه دریا خان اوس ستا مازغه خراب دي مازغه یې خراب دي مراد زما سترګې دوکه نه خوري ما په دې خپلو سترګو ولیده او اوس مې ولیدو تاسو راځئ چې زه یې تاسو ته وښیم په دې موقع ما ته یو ډېر ښکلی شعر را یاد شو وایي زه تا ته کتی نه شم ته ولې ما ته ګورې په زړه باندې مې هر وخت غمونه دی راځي جانان کبابي جانان کبابي تاسو یقین ولې نه کوي رستا ما خراب هغه دې ګوره ګوره هغه دې ګوره زما ډېر زیات پخ ګوره کنه اولیا سي څومره پخ څومره ښه ښه ست ګورونه دې ستاسو شامه یالا د قیامت نه خېږي یو شکل څه وکړ څه دی خو ګوره سړی پرې وځي په تاسو ته پاسه کنه هوش کې شي یا الله پاک په تاسو چلو شو پاسه پر خبر اوري دا چرته زما رور خونه دي وای خدای هر مالدار سره دا هر چا روري پاسه چیزو چرته ځو چرته ځو چرته ځو یو کار نکو سکر سکر نو تختوب يا سيدي تختوب يا سيدي مالك الا عجيب يا سيدي مالك ها هاي التبوسه والقوم بكارتشي دولة من نجتي داوي كرشي دولة من نجتي بس تيجي بس الله دي بكي خير واشي خذي وخبركم دا كار ما تسخن اختار فدي دنيا كي كم خكار ولا خلق كي كلامو بكي يو كار غلط وكوسي تشرب شرا دي يا تاسي في اسا غتل زمانه دي بكار يا راز سريه غور زمانه من غور ندي بكار غور دي دي في خباز د زین راپونه وی کارکه دیوکو نو به برکه ده بده کم سوکی تاسو سوکی چپ چپ زمون سر دیری تلاشا نه نه نوالتا بسه کهو سه چل دیلتا هلتا منگ تا تا مل مستیا کردی دا خواه نه یرا نه نو لکسا برو کی کنه چه کشمالا او اسویلی خوراشی کنه آغی تا پتا دا آئی بال تا پخپل رازی آل تا که چرگان دی آل تا که امون دی آل تا که جوسون دی او آغی با تا پسی ضرور رازی نه یرا پاسا پاسی که پاسا انا پر ازا سڑه کار کنی دست که شا پر ازا سڑه کار کنی مکی شا مکی شا مکی که لکا نوس مسلمانی دا زدارا آسه دی بل زدارا مکی شا مکی شا مکی شا کرپوڑی تیرا اب زمان خواب دوستان ملکر اکی کٹکی جو کی لگ وقت پاتے دی
لگ تاسو لگ انتظار وکړئ لیڈیز اینڈ جینټلمن د انتظار غره روان شي پلیز راځي پلیز پلیز السلام علیکم وعلیکم السلام پلیز پلیز ما ته سوري دواني دواني ښکار پلیز نو سبوس دا کیک کټ کم کې ورګې دی ورګې کیک دی خدا په ما ډیر ګران کیک دی دا اوس ما ته پته چې دا ورګې کیک ما باندې وړي دی کماند ایمان زیان دے سر تخیٹی قربان دے تی پیمان ویا چھ تخانے نے ما تخانے خانے اخکاری ہلو اولڈ مین ہلو اولڈ مین نا تی پیمان مان ویا چھ تا دریا خانے او کخانے تا پماشک ولی کے ولی کے پماشک ایم دریا خان یو ار خانے خو بابا جانی دا دریا خان دی زمان کلی ڈاکٹر دریا خان پلیز تا سکی نے پلیز تا سکی نے ولی دا ولی ولی دا پستر دا ہون دیم ما دوم رنگ بانے خوڑنی دی چی منا سوک نشی غلطو لے ولی ایم خان دا زمانی څکه خرم اندوانی تاسو پیمانی ماروئے چې دا دریا خان دے دا دریا خان دے وای کنه چې دا دریا خان دے بابا جانی دا تاسو څنګه وکینه ولې دا اندوانو آلو سی صاحب کتاب ہے بالکل نہ پڑھی مجھے سچا بالکل زمانے میں آج میں بالکل کٹ پٹ کا نہیں مکمل سر کے لیے نری کا دریا خان سے پیرے دا سی صاحب دے سو پپلم لے ونے شو خیا جی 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 مان اگلا زرا وصل دا پاس را کا دا سوئی دا دا سوئی مان ایک قرض غستی تھی دا سو کلا خوب لے دے کیسے چل رہے میں بالکل زمانے میں آج میں بالکل خراب اے گو کی ہا بچے زما پزڑ کے شک دے زکم پملا کے سک دے دا شک دلا سا سک دے نا شک لرکا لرکا شدہ لرکا شک نا سب کو مخبر لرکا شی پلیز تکی نا کل تکی نا خانے خانے تکی نا خدے خبر سچا شی دا خو بیخی ما از خون کار بری خیر زریا بے کمال نا خون کار بجی پلیز ریلیکس ہیپی برڈے ہیپی برڈے تھینک یو تھینک یو تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ Happy birthday, Samandar Khan sir. Aaj ista sura tolo mashkuri. Thank you. Urga raja. Akisha. Sabhi wanu wanu. Main khatiron ke aur makawi da. Khabar le le makwa. ورا ولا تاس باندې ګور زما ګورې پتا سو رحم راځي دنداسي غا خونه می سپین دی کنه دنداس باندې سکوي غا خونه می سپین چی بن ګور داخله دنداسي ولی ولی راشه دی خو داسري دا د سرو زرو مرغې دا د دولت یو کوزانه دا د در سر قیمت شل لک روپے دی شل لک روپے زفانه شم دا به ما تار وخت پی غور نه را کول
چې اوسګار خېلې اوس ما کاروبار شروع کو اخرت د پکو زه نه ده دا کاروبار ودا سینو نور کاروبار څنګه ای نه زه زماغه خانی پچی او ته په دې باندې خاص نظر ساتي کله تیخ تی کوشش کولو نو انا مرزانو سپیور پسې ور پرېدا دا د پکو نه دادا اترېګا او خیال ته کاوا چاچی یو پیاله دوت پتی ونی تاسو خدای تبا و برباد کا یو شواروز و شوا چرته ای خانم خراب شد تاسو خویلی چی میلمستیا دی کو او با کتری رشته چلگی او یو گلاس و برآباد دوست کی ای ای تباشی خونه مرانه شد پته دیگه چو غوطه چرته ور کنی دا غوطه کم زیکی دا داسته دیو دا بازم داسته کردم را کردم بیریم چه پشا کربوری دا خدای خاطر رو که دا خدای خاطر رو که تا دا خو پکای رو چه تا پا کبر که اوڑی دی روڑی دی بار مونگ زرستا سکارو کتر ما خام پوری پیسی رو نڑی نو چنده پا دی پرید دام نو پیسی دا لسوک روڑی دا خدای پتکا هر ووڑی زب اخپلب دا پولی تاک بارگی مات را پیسی کم دی ستا سوک یا دوشتاک کنا سپلی ون ووڑی دلی ما دا ما نشتا ای سوکم نشتا یو می یار دی او یو یو اسویلی دی او بلا کشمال دا او غیم دا پولی تاک مارغان دی دا خدای خاطر رو کئی ما مرا تا خدا خدای خاطر رو کئی را را که دا غیده تیلفون لامبر را که را که غیصر سد درک نلگی دی سنو تیلفون با دا کم زیر آگی لگن گیرا دا خدای خاطر رو که گوره من جوڑا دا خدای خاطر رو که دا سین سمی دی گوره کربوریا دا خدای خاطر رو که کربوریا وای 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 بابا
بابا جانی بابا جانی در یخان جا واکو واکو جا واکو خوشو جا واشو باقه زمان دا ور نشکو او زمان شک سیده بابا جانی در یخان دا دولت دا بارا جاو تختولو خیو کو درسوی بابا جانی زا بلکل تیک ویما زمان ور بسی زرجوی او توی جی خوشو زای در تا چل جور کرده خانه دیر چالاک انسان ده درسو سوائه سوار زن چه در یخان سخمو کما عمر دی تیر شو خو ما آدم آشومانو خوی که دریا خان سه چرگه نده آنیل غط تعلقاتی ده او غطو غطو خلقو سره تعلق ده ولالا نن سبا خو چرگه لالا ولی گران دی او انسان وجه احسان دی در نپویه که سخوی امسان تیار که شاقل هی ولی دول شو خبر آور سرو شد شد نشد نشد بس خواه میدالالا شهر آتا شروع کری اصلیلی زکا دا شنده بری صفا کرد دو خوده لپارا زمان دریا خان پرک ده بینید در تکم چی سمر پیسیم پا کاری زمان واخلی خوده لپارا زمان دریا خان ما تراکی اوز دیل دا کار خبرو کا تراک دا پیسی زرگیل بدماشی برو زمان پا حیل جوانی پیسی برا دی برا دی برا دی پیسی برا دی دریا خان وقتا والا که رازا صحیح خبر دادا دچیزو رازا را پسی دچیزو مکشو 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 بس اینه چی دا شولم را نیوسی و دریا خان هم ورسره نیو بلده کسمت خبره
کا تباشی نو لگ پرانیستے خوب انوے کنا خانم دا پلار تباشا دا اس سے شیش خدا ہے آئی خدا ہے آئی غرق چی غرق چی خودے پاک پکم مخلوقوں کی گیر کرم دا اس خلق تا پتہ ہولے گا جی دا سی مخلوقوں کی گیر دے او دا سی مخلوقوں دا لاس ایوال مال پڑھلی دی پا شرمونو با شرمی گا یا اللہ دا اس لا رکم اللہ کم سینہ دا کوشو کمی گناہ سزا دی راہ کا پروردگارا دریائے مو نہ لختے مو نہ سمندر مو ماہوں پہ جندی خدے دسر خشا چھ دے تم نے لوی مصیبت نہ خلاص کم خدے دسر خشا دسنے کشمالی کشمالی پاک کشمالی واہ کشمالی ہائے تو سب خانے کشمالی پا ماہ بانے خودے مصیبتوں نے تیر چھو زو خودی خلق پا والو والو لیوانے کا مانا خسن دا پسوس خیل جو کو بچا رامی زدہ آبا ماہ پرانی دا خودے پتے پلے گی بالکل خبر برباد کریم تپا خودے بارو کچھ کل لے زبوت لے ہم دا غرنگ والارو ملاستے تلاستے تے بھی خیلیم پریکے زوزی ماں زوزی ہو پا ایمان در تیم چھ زوزی ماں زوزی ماوی چھ پا دی موکہ یو شیر نویم در تا خدشا مارا آسانی ازاد کا منگ پسی ہو تا پسی ورشا کم سارے دا سرے دا مزے ماں دا غوٹے پتا نلے کچھ غوٹے چرتا ور کری دا دا غوٹے گورے غوٹے چرتا دا غوٹے چرتا دا اوئے نو پتہ پران نشے تمہیں پتہ سو چکو نہ لگو اے تے خدا دی مایو تل تا پتہ لگی ال دا دے پڑے کو گھٹے چرتا اے سوری زر زر کوا اوئے پر ولا اوئے کٹو نہیں سا کٹ سنگ کٹ سنگ ہونی سا اوئے تا تول رے باچا اوئے وے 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 سٹڑی کی یرا لو کوئی پدی مو کمانے میں یو شیر تا پری چپ شمارا میں پسی ہو تو پسی زر کوا یہ شکریہ ادا کی دا قبلی جی نے بس ابھی اللہ مجھے آزاد کی کنا یہ بلی جی نے شکریہ ادا کی دا سوگ دا کلا دریا بیا دیو کلا سمندر او کلا لیا بدا ادا کم دا تبی کمائی لیا بیا دا شکریہ لیا دا رحمت باران شو شو آفرین تا تا تو زمانی دریا خان سر سکوے دریا خان سر کم دریا خان دریا خان سوگ دا خانے لی سوگ دے دریا خان سوگ دے سوگ دے نو دا سمندریم نا لختے مو نا دریا ما سو ورته وای چې د څوک په خانه خانه ری خانه ستا دریا خان نری زه خانه ما خپل شي خانه ما زه کشمالی کشمالی پر زار شم شکریا ادا کا راځي باران شکریا ادا کا راځي ډیر نیکی راځي ډیر نیکی راځي شکریا ادا کا راځي وای وای پروردګار آ آ لا ته بوز ګرځم دې کټ سره سو
زخم دا کٹ پر ریو سم بے بے گاڑی کی سنگ اوڑی ہم دل تخلے آئے بوئی اوکے گی آئے داکر سنگ اے گفنی چی داب دریا خانو خانی داکم جی نر آگے زبا استاد احسان چری مہیر نکم نرور دا خوب استا سردمار سدا وسکی دا غلطا سرمان بلا خبر دا تبا تبا دی خاون پوئی کی کی بینے چا پیسا تم رلوی سیز ندے دی پیسی دا پانا دا بل کرو نمورا نوی او پخ پلا چی اللہ چالا سور کڑی کنا پاہی بانی دی سبرو کی ٹھیک دا کنا ستا غریبی اللہ شتا او زبا انشاءاللہ دا دی احسان بدل ضرور خلاصو دا زما تا سره وعده ده خو که چوند دیم که خیری ٹھیک شو وروره بس سما سره بس تا سره ډیره مننه ډیره مننه ډیره مهرباني خوشاله اوسه خوشاله اوسه ډیره مهرباني خدا را ترشته وای چې په کوم لار شم کوم طرف ته زما ته خدا پته لري چې په کوم را وستې دا سې ته کوم سې لار شم دا سې لار شم خا خا دا سې وځه دې طرف باندې لار شم په دې طرف دا سې وځم ها بس ډیره مهرباني ډیره مهرباني د دریا خان چنغاله ده دریا خان سره ملاوي دول راغلي دریا خان لاړو هه چرته لاړو هغه ما پری خو دو
زما پزلو وسوځې ته اوس کدا سما دار سوای لایرا ډیر خدی او که خوس پکار دا و چې شہزادګۍ سره ملو شی وی کنه تاسو ته ما نه ویل چې ګور هغه ډیر خسړې دی دریا خان خسړې دی خو تاسو چا منی منل نشته منل خوده ته ګوره ملک پل دریا خان راکې ته فکر مکوا ملو بشي او خام خاب ملاویږي در سره خدا نه خواسته سمړ خو نه دی صبر وخت شو چې تاسو صد کو دمره درنه ده دې زیرا زې چور پسې دا دا دریا خان نه دی زما په خیال دا غي د کور رو تختیدو ما خدا غي په کور کې وشتو ما ویل چې دا غي په کور کې مرشي نو تاوه بم په غي وشي زه پرې کده خدای پاک مخې لرا وستو ام تل ته به تختکو دا مو کده لالا صحت په مثال مړې د لحد دې مړی چا دې ژوند وکړي په جړا ظالمې لګ بری زمون پورې رہی سار کړو تا خو سي دا دریا خان په سمندر لاو کو ته ما ته پتا و چې دریا خان مړ ما باندې پری خو دو تا دلا سمون اسمینیا ټول غنا سمنګلا شهرار مو داسینی صحیح وې کشمالی خدانی سي او داسې خزه چې سړی کنه نو بس شین شان نه چې زمو مو دې شریفان سره کوم جوړونه د لاس اچي دریا خان ته خو ما وچلې وې
تا بیا څنګه ژوندې شوې؟ ولې لالا چې ژوندې پرې نږدې په درېیم ځل به رانه ژوندې پاتې نه شي. صبرو ډزو نه کې ګینې ضرور کوپړی دې لاړه. لالا تماچه ور کې ګینه کوپړی را لالې سوی تماچه راکړه. ډېره مهرباني دا دم راکړه کنه. څه کې اچار دی اچې اوس ماته مخ را واړوئ. تاسو ته زه یو شعر ویم. بدماشی او شاعری د سره لري. ما شاعر سړی بدماش لیدلی نه دی. لالا واله دا تماچا او لاندې وزوته دا کار ستا دی. لندن ته زما د واده برخه پیسې چې څومره د خاني او د کشمالی په واده ولګوه او ښه په خوشحالۍ والله واده وکړه. بس دا زما آخري ارمان دی بابا جانې. دا ارمان مې پوره کړه. بچې تا ارمان به زه ستا ضرور پوره کوم. ضرور به پوره کوم بچې.